sound. The beauty and fascination of our universe is because of sunlight. زمونږ په کائنات کې په دې دنیا کې چې کومه ښکلا ده کوم څه دي هغه د انور په وجه باندې دي انور د رڼا په وجه باندې دي. Our day starts with the rising of the sun. زمونږ ورځ شروع کیږي چې نور راوخیږي رڼا شي هر څه په پرکاش شي. We can see objects around us due to its light. موږ خپل خوا او شاته چې څه وینو نو د انور د رڼا په وجه باندې وینو. Sun and stars are the natural sources of light. ستوري او نور دا د رڼا قدرتي ذرایع دي. نور هم یو ستوری دی خو وړوکی ستوری دی موږ ته نږدې دی نو ځکه غټ ښکارېږي. All forms of life on the earth is due to light of the sun. په ځمکه چې څه دي د انور په وجه دي. تاسو ته ما ویلي دي چې فوټوسنتسس د انور په رڼا په وجه باندې کېږي. بوټي د دې نه خپل خوراک تیاروي. evaporation د دې په وجه باندې کېږي. Have you ever thought what would have been the situation without the sun? د انور نه بغیر به څنګه هېڅ پام نه وي دنیا به نه وي بیا. Nothing including human beings, birds, animals, vegetation, flowers and fruits would have been existed? No, not possible. Sometimes electricity supply is disrupted at night. The darkness spread all over all the things. چې دې لاړه شي هر څه تیاره شي که نه ځکه د انور رڼا خو نه وي. We then use artificial sources of light. بیا موږ ټارچ راخلو موبایل لګو بل څه کوو بل څه کوو. Can you name some sources of light؟ د نور څه سورسز شته تاسو به خیر مومبتي تاسو لګولی شئ لاټین لګولی شئ نور ته شیشې ولګوئ په بیټرۍ کې کرنټ سټور کوي. Light is a form of energy. The plants prepare their food using sunlight. Speed of light is fastest in this universe. Light travels 3 lakh kilometers in 1 second in air vacuum. The moon is not natural source of light. سپوږمۍ د انور په شان د خپله رڼا نشته د انور نه رڼا اخلي او د هغې په وجه باندې موږ ته پلقینده ښکاري. که تاسو سیارې وګورئ ځینې سیارې موږ ته ښکاري د هغې هم خپله رڼا نشته. زموږ ځمکه هم یو سیاره ده نو دا هم په دې د انور رڼا لګي او دا بیا ښکارېږي مخې ته. تاسو دا د لایټ سورسز دي کتلی شئ مومبتي ده ستوري دي انور دی بلب دی لایټنینګ دی اسمان چې پړقېږي او فایر فلای چې د شپې ګرځي تاسو ورته شاپینګ پې نه کوئ څوک ورته څه وایي څوک ورته څه وایي شنه رڼا کوي. دا نیچرل سورسز دي. luminous and non-luminous objects. The objects which emit light are called luminous objects. هغه څیزونه چې خپله رڼا ورکوي هغې ته موږ luminous object وایو. خپله رڼا یي لکه انور بلب لکه د ټارچ بلب هم کېدی شي بجلي ته تاسو کوم بلب ولګوئ هغه هم کېدی شي خو دا artificial دي او سن او stars چې دا natural دي. Non-luminous objects are seen when light striking them is reflected towards our eyes. Non-luminous موږ ته هلو ښکارېږي چې کله په دې باندې د انور رڼا ولګي دا موږ ته ښکارېږي. Firefly and few sea fish emit light due to some chemical reaction. په firefly کې او په ماهو کې chemical reactions کېږي او بیا پکې موږ ته رڼا ښکارېږي. تاسو کتلی شئ دا نان لومینس باډیز دي. کرسۍ نان لومینس ده سپوږمۍ نان لومینس ده زموږ باډي نان لومینس ده کاغذ نان لومینس ده بلب لومینس ده ډیوه ته ولګئ لومینس ده مومبتي لومینس ده فایرفلای چې ده دا لومینس باډي ده ډیوې باتیانې دغه لومینس دی او ستوري چې دی دا قدرتي سورسز دي او سن چې دی دا قدرتي سورس دی لومینس باډي ده. The light from the sun reaches on the earth after 8 minutes. Where the light reflected from the moon reaches in 1.5 seconds. د انور نه چې موږ ته کوم رڼا را رسي دا په 8 منټه کې را رسي او د سپوږمۍ نه چې را رسي دا 1.5 سیکنډ اخلي 1.5 سیکنډ اخلي. ریزن دا دی چې سپوږمۍ فاصله کمه ده او د انور فاصله زیاته ده نور د رڼا سپیډ چې دا سیوا دی. Transparent, opaque, translucent object. ټرانسپیرنټ شیزونو کې به رڼا مکمل پاس کېږي اوپیک کې به راسره نه پاس کېږي. ټرانسپیرنټ به څنګه وي ته یو شیشه وینځله بلکل دې پاکه کړه بالکل ټرانسپیرنټ دي. اوبه چې دي دا بالکل ټرانسپیرنټ دي. موږ چې ګورو هوا ټرانسپیرنټ ده ځکه چې موږ ته پکې هر څه واضح ښکاري چې کله پکې ګندګي نه
ترانسلوسنټ چې دی دا به ګنده وي لکه شیشه ګنده شوه ګندګي پې پورې شوه ترانسلوسنټ یو نری کاغذ دی چې لږ لږ څه پکې ښکاري ترانسلوسنټ. There are many types of non-luminous objects. ډېر شي قسمونه دي د non-luminous objects. Do all objects reflect light or some of them allow light to pass through them? ټول شیزونه لایټ چې دی هغه تمبک کوي ټول خپل رڼا ورکوي نه ورکوي ټولو شیزونو نه رڼا نه پاس کېږي لکه ته دیوال ته ټارچ ونیسه دنه به تمبک کېږي نه به وځي دی ورته یو پاک شیشې ته ونیسه نو لایټ به ترې وځي هغه ټرانسپیرنټ ده ځینې شی چې دی هغه لکه شنه شیشه شوه یا سره شیشه شوه د هغې نه به څه لایټ وځي څه به واپس کوي. دا مثالونه دي که نه په چشمو کې رڼا پاس کېږي تاسو کتلی شئ دروازه کې نه پاس کېږي کړکۍ شیشه ده نو تا ته پکې هر څه ښکاري نرۍ پرده ده څه پکې ښکاري او څه نه ښکاري ټرانسلوسنټ ده میګنیفاینګ ګلاس تا ته پکې هر څه ښکاري دیوال نه خوا دېخوا څه نه ښکاري اوپیک دی ټیشو پیپر دی نو دا چې ټرانسلوسنټ دی سافټ ډرنک دي په هغې کې چې دی هم څه نه څه ښکاري او څه نه ښکاري لکه اوس چې کلر پکې کمي کنسنټریټډ نه نو بیا پکې څه نه څه ښکارېږي پټۍ ده نو که بالکل وایټ ده نو بیا پکې هر څه ښکاري پلاستیک شیټ دی خو چې روڼ دی هر څه پکې ښکاري چې رنګدار دی څه پکې نه ښکاري او پترۍ دي نو پترونه هر څه نه ښکاري دا اوپیک دی بوتل دی نو بوتل چې ټرانسپیرنټ هر څه پکې ښکاري. The sailors used light signals for communication before the invention of telephone or radio. نو کوم چې سیلر د کشتۍ چې به چلولې نو دوی به لایټ سیګنلز چې دي لایټونه سره کمیونیکیشن دپاره استعمالول. د انور رڼا موږ ته رارسي په اټماسفیر کې په هوا کې نو هوا ټرانسپیرنټ ده که نه ده که هوا صفا ده نو ټرانسپیرنټ ده او که ګنده ده نو بیا ټرانسپیرنټ نه ده که دوړې پکې دي او لوګي پکې دي. لایټ ټریولز ان سټریټ لاین دا هر چا ته پته ده چې لایټ به همیشه نیغ په نیغه باندې خپل سفر کوي. دې په وجه تاسو ایکسپریمنټ کولی شئ 3 کاغذونه به راولئ پای کې به یو شان سوري وکړئ بیا به په هغې کې چې د ټارچ پورته ونیسئ دیوال به تاسو ګورئ رڼا به پاس کېږي د منځ یو کاغذ چې کله تاسو ډسټرب کوئ وړاقوو بیا به رڼا نه پاس کېږي. فارمیشن اف شیډ اوس سوری څنګه جوړېږي. یو observed that light travels in straight line. لایټ خو بالکل نیغ په نیغه سفر کوي چې ته ول لار بلاک کړو چې مخې ته به سوری جوړېږي بیا چې اوپیک باډي ورته راغله. When a non-transparent object come in path of light shadow is formed. که داسې څه راشي لکه مخې ته چې هغه ټرانسپیرنټ نه اوپیکي لایټ چې صحیح نه پاس کېږي نو سوری به جوړېږي. تاسو خپل لاس د موبایل رڼا ته ونیسئ نو تاسو ته به بیا چې دی نو تاسو ته اوس تاسو ته سوری ښکارېږي ګورئ زه لایټ بند کړم نو زه تاسو ته دا اکټیویټي کوم دا ما بند کړو لایټ نه پاس کېږي تاسو ته مخې ته څه نه ښکارېږي یا زه تاسو ته په دې باندې ښیم که نه دا په دې لایټ نه ښکاري زما دا لاس خو تاسو وینئ که نه دې بلاکۍ یې راوستو مخې ته نو دا سوری جوړوي دا څه جوړوي سوری تاسو کتلی شئ ځکه چې دا موبایل ما راوستو مخې ته نو تاسو ته مخې ته څه نه ښکارېږي که نه تاسو ته لایټ بلاک شو نو دا هم د سوري یو مثال دی د شیډو. Reflection of light was light څنګه reflect کیږي څنګه واپس کیږي the bouncing back of light from a non-transparent surface called reflection. Let us investigate which surface reflects more and which type of surface reflects less light. که تاسو عین ته لایټ ونیسئ نو عین به زیات لایټ چې دی هغه واپس کوي. تاسو چې نور پرېوځي تاسو لیدلی دی چېرته رڼا کمه شي که نه ځکه چې زموږ دنیا خو چورلي په 24 ګنټې کې خپل چکر چې دی هغه پوره کوي د انور نه پناه کېږي زموږ دنیا چورلېږي په اصل کې ښه تاسو په اوبو کې چې دی نو د ونو عکس لیدی شئ بلډینګ ته شئ
او د تور ځای نه چې دی لایټ نه ریفلیکټ کېږي تور ځکه موږ ته دا لیکل چې دي دا ښکارېږي اوس هم تاسو وینئ دا لیکل که نه بل سکرین باندې sound आवाज we feel an active and busy life around us due to various sounds early in the morning the chirping of birds seem pleasant موږ مختلف اوازونه اورو موږ چې سهار نه راپاسو مرغۍ ښکلی ښکلی چغار کوي سندرې وایي many of us enjoy music زیات خلک ګانې اوري مزه ول ورکوي we become alert after listening some sound ځینې ټایم کې موږ داسې اکټیو شو چې موږ څه اوازونه واورو we talk to each other using sound but some sound are very unpleasant such as pressure horns ځینې اوازونه ډېر زیات خطرناک دي لکه د ټرکونو هارنونه and noise of machine د ماشینانو شور لکه تاسو کتلی شئ چې کرش پلان چې ډګډګار کوي شونه بدلېږي په خلکو خوب ډسټرب کوي sound is produced by vibration propagation of sound we hear sound when they enter our ears object passing through air whenever an object vibrates it forces the air particle around to vibrate these vibrating particles cause sound to travel from one place to another کله چې ماشه ګرځي کنه دا کوم आवाज موږ ورو درته څنګه په وجه باندې په نور کې ډېر شي دما کېږي خو موږ ته نه رارسي موږ نه اورو وجه دا په منځ کې سپیس دی په سپیس کې هوا نشته نو په دې وجه دلته आवाज چې نه رارسي دنیا ته आवाज په اوبو کې پاس کېږي په سالډ شیزونو کې پاس کېږي تاسو په دې اکټیویټي کولی شئ په میز باندې غوږ کېږدئ او ټک وله ورکړئ تاسو ته به आवाज راځي په اوبو کې په یو بوتل کې بل بند کړئ هغه وهئ تاسو ته به ښکارېږي چې आवाज چې دی پاس کېږي आवाज په هوا کې پاس کېږي هغه هم تاسو کتلی شئ مختلف اکټیویټیز تاسو کولی شئ speed of sound in different materials in old times buggies or chariots by horses were much used in the war مخکې په چې دی نو د اسونو ټانګي وغیره دا به استعمالېدې په جنګونو کې the men from defending side would lessen the vibration through the earth's surface by putting their ear on to it for detecting the arrival of the oncoming army نو دې کوم army چې و دې ته به د دې اواز پته لګېده where their sound would reach later through the air اواز به وروسته را رسېدو let us اوس دا کس تر اکټیویټي کوي یو د جنګل یو طرف ته ولاړ دی بل طرف ته ولاړ دی وږ یې ښودی دی نو په دې جنګله کې چې دی وایبریشن به کېږي sound travel faster through solid object than air په سالډ شیزونو کې به د هوا نه زیات اواز چې دی راپاس کېږي دا خبره به یاد ساتئ ښه in solid objects the particles are nearer than in water hence the speed through solid is greater the speed of sound in water is almost 5 times greater than air په اوبو کې به هم د هوا نه چې اواز تیز پاس کېږي and about 15 times in solid object than air the په سپیس کې به اواز نه پاس کېږي دا خبره به یاد ساتئ ښه sound is a form of energy which produce vibration in metal particles ستاسو په خیال د چرچڼې اواز په خلکو ښه لګي د منظري اواز بد لګي د جاز اواز په خلکو بد لګي د شپېلۍ اواز په خلکو ښه لګي د پیشو که وړوکی پیشو دی جواز یې ښه او که شر کوي غویمه کوي بیا اواز خراب دی د اسمان د ګړزاري اواز هم اکثر په خلکو بد لګي intensity of sound depend on its loudness the louder the sound the greater is its intensity due to intensity of sound depend on its distance from the listener as well let us find out the performing activity چې موږ ته یو شی نږدې کېږي نو د هغې اواز زور به زیاتېږي لکه اوس یو ګوریل ګاډی روان دی موږ ته نږدې دی نو د هغې اواز چې دی موږ ته په تیزۍ سره اورېدی شي The intensity of sound decreases with the increase of distance from its source که زموږ نه یو شی لرې کېږي نو اواز به کمیږي د هغې زور به کمیږي nice شور we like some of the sound we hear in our surrounding they are called pleasant sound موږ اوازونه اورو چې په موږ باندې ښه لګي او هغې ته موږ pleasant sound وایو there are some other sounds which are harsh and irritant we do not like to hear such sounds they are called unpleasant sound such sounds are called nice the example of these sounds are the dragging of chair
موږ چې کرسۍ راکاږو چینګار کوي، میز راکاږو چینګار کوي. The floor the pressure horns of wagons and buses په بسونو کې چې کوم خطرناک کارونه لګېدلي دي خلکو زړه وباسي. که سړی ناجوړی نو مړ کولی هم شي، هغه ډېر خطرناک دي. ریل ګاډه چې هرنې کوي هغه هم بد ښکارېږي. جاز چې ډزې کوي یا ټینک ډزې کوي په موږ باندې بد ښکارېږي. د ټوپک اواز په موږ باندې بد لګي. نو دا وګورو تاسو ته اوازونه درکړي دي. د ټرک اواز بد دی، د خر اواز بد دی، سپی چې غاپي اواز بد دی، چرچڼي اواز ښه دی. دا ګاډي چې روان دي شور کوي دا اواز بد دی. باجه چې د پسو خلکو خلک او پسو باندې بد لګي. harmful effects of noise on human health. مونږ د یو بل خبرې نشو اورېدی چې شوري مونږ چې د صحیح سوچ نشو کولی. زمونږ په یو کار باندې صحیح توجه نه وي، بیا زمونږ غوږونه خرابوي، زمونږ د وجود بیلنس خرابوي، زمونږ عظمه خرابوي، زمونږ دماغ خرابوي، زمونږ په سر باندې درد کوي او زمونږ بلډ پریشر چې دی هغه زیاتوي. مونږ په دې کې صحیح سټډي مطالعه نشو کولی، په دې کې مونږ صحیح خوب نشو کولی. دا مونږ ستړی کوي. Controlling noise pollution دا به موږ څنګه کنټرول کوو. The noise levels of our cities and industrial zone are much higher than the safe limit notified by the United Nations. Therefore, it is very essential to take instant measures to overcome this problem. هسپتالونو په خوا کې پکار ده چې څوک کارنې نه کوي. د سکولونو په خوا کې پکار ده چې شور نه وي، ځکه چې دا ډسټربنس جوړوي. هارنونو باندې پابندي پکار ده، خاص کر هسپتالونو خوا، لایبرریانو په خوا کې، د سکولونو په خوا کې، هغه ځایونو کې چې آبادي زیاته ده. غټې سپیکرې چې لګېدلي او خلک په شور کوي، په تیزه تیزه باندې خبرې کوي یا بل څه ګانې چالو کړي، بل څه، په دې پابندي پکار ده. روډونه چې خراب وي نو هم دا ټیرونو اواز راځي، د ګاډو خراب غلزار راځي، ګاډي هم خرابوي. خرابېده خو بل یو پرابلم دی، خو لکه دغې نه شور هم جوړېږي. صحیح سلنسرې پکار دي. سلنسرو چیک اپ پکار دی چې موټر سایکلو سلنسرې برابرې، د موټرو د ټرکونو بیا به ډېر زیات شور نه وي، ځکه چې دا مسله جوړوي. د انډسټریانو کې چې دی د هغې اوازونه هم چې دی هغې ته فلټرې لګول پکار دی، په بندو ځایونو کې انډرګراونډ پکار دي چې اواز بره نه راځي، شور نه وي. او د بسونو اډې، ایرپورټ یې د آبادۍ نه لرې پکار دي. زیاتې ونې نالول پکار دي. د ریلوے لاین خواته، د روډونو خواته، د ایرپورټس خواته، د کارخانو خواته، ځکه چې دا اواز ابدار کوي، راکاږي ځان ته. او زموږ هوا چې ده هوا صفا کوي، هوا کوم چې ماحولیاتي هوا ده، ایر چلیږي هغه. Awareness and publics should be promoted through media and other means regarding control of noise. په خلکو کې به موږ شعور پیدا کوو چې د دې څونه زیات نقصانات دي. Light is a form of energy which enables us to see objects around us. We can see across transparent objects. Light د انرژي یو حالت دی، دې باندې موږ څیزونه لیدای شو خپل خوا او شاته. او په ټرانسپیرنټ object کې لایټ پاس کېږي، نو په دې کې هر څه موږ لیدای شو. Faint image is seen across translucent object. موږ چې کله په translucent object کې ګورو، موږ ته هر څه صحیح نه ښکارېږي. Shadow is made behind opaque object as light cannot pass through them. د اوپیک باډي نه چې لایټ نه پاس کېږي، نو موږ ته د هغې سوری ایمیج ښکارېږي، سوری جوړېږي. Light travels in straight line. رڼا نیغ په نیغه خپل سفر کوي، لارې نه کږې راکږوي. More light is reflected from shining surface. یو شی پړقېږي نو لایټ پکې زیات تمبک کېږي. Sound is produced by vibrating body. په یو شي کې ترهټ جوړېږي نو هغې کې چې دی اواز به جوړېږي. Sound can pass through air, water and solid object. اواز پاس کېږي په هوا کې، په اوبو کې، په مټاکو شیزونو کې. The speed of sound in air is less than in liquid and solid. په هوا کې چې دی ساوند رو دی د لیکویډ نه او د سالډ نه. دا خبره باید ساتئ په ټول شیزونو او د مایع نه. The intensity of sound decreases with increase of distance from its source. اواز زور به کمیږي چې شی لرې روان دی او اواز کوي، نو بیا موږ صحیح نه اورېدلی کېږي. Harsh irritants sound are unpleasant sound. Such sound are called noise. هغه اواز چې زموږ په غوږونو بد لګي هغې ته موږ شور وایو، لکه د ګاډو بد هارنونه، د خر اواز او وغیره، د سپو غپار. Noise is very harmful for human health. اواز ډېر خطرناک دی د انساني صحت لپاره.
The speed of sound in air is less than in liquid and solid. په هوا کې چې دی اواز ورو دی د لیکوډ نه او د سالډ نه. The intensity of sound decreases with increase of distance from its source. چې یو اواز یو سورس زموږ نه څونه لرې ځي نو اواز به موږ ته کمیږي، د اواز زور به کمیږي. یاد ساتئ چې دا تیر شوی چپټر چې و پای کې واټر پولوشن او ایر پولوشن او لینډ پولوشن او نایس کټ کړه او نایس په دې چپټر کې دی دا باسي پې کړی دی نو ځکه یې پای کې نه دی شامل کړی. نور دلته ډسکس شوی دی د نقصانات څه دي، شور څه شی دی، نو چې تاسو ته دا خبره یادوي ښه نو په دې باندې ښه فول په ډیټیل باندې بحث شوی دی. Harsh and irritant sounds are unpleasant sounds. Such sound are called noise. هغه اواز چې زموږ په غوږونو باندې بد لګي هغې ته موږ شور وایو. موږ بد اثر کوي لکه د خر اواز، د ټرک غرارې، د ټرک خراب هارنونه، د سپو غپارې. Noise is very harmful for human health. دا ډېر زیات خطرناک دی د انساني صحت لپاره. Therefore reducing noise is necessary. په دې وجه چې موږ اواز چې دی هغه کم کړو. How does light travel in air? Along a straight line. نیغ په نیغ خپل سفر کوي ښه په هوا کې. Which object does reflect maximum light? په کوم کې به light maximum چې دی هغه reflect کېږي mirror کې په عین کې ښه. Speed of sound is maximum in په څه کې به زیاتي میټل وایر کې که په واټر کې؟ په واټر کې دی وایي چې زیات دی، په میټل وایر کې هم زیات دی، د دې مطابق په واټر کې ډېر دی. Which of the following sound is called noise? کوم یو ته شور وایي؟ نو شور چې دی پریشر هارن چې کوم د ټرکونو چې کوم پریشر هارن غږوي. When water comes in the way of sound traveling through air, کله چې اوبه راشي اواز ته هوا کې روان دي اوبو ته راشي اواز به څه کېږي؟ تیزیږي به که ورو کېږي به؟ د دې مطابق به تیزیږي دې چې څه وایي. نور د فزیکس والا کار دی چې هغه څه وایي چې تیزیږي یا ورو کېږي. اوس کوېسچنز آنسرز راځي دا ډسکس کوو. دا به سمپل دی اوسو. What is transparent object? Write 3 names of transparent object. Object that allows all light to pass through is called transparent object. هغه شیزونه چې لایټ ته پولی پاس کېږي هغې ته موږ transparent object وایو. لکه ګلاس، شیشه، پاکه شیشه، لینزز دا هم شیشې دي، نورې د چشمو کېدای شي د بل څه کېدای شي، واټر، اوبه، ایر، هوا. When is your shadow is shortest and longest in sunlight? کله به ستاسو سوری لڼي کله به اوږه دي د نور په رڼا کې. It is shortest at noon. په غرمه کې به زموږ سوری بالکل کچي زموږ د خپل لاندې به راځي. While longest is sunrise and sunset. د سهار به ډېر اوږه دي موږ ته به ښکاري د ځانه ډېر اوږد او د مازدیګر به اوږه دي. The moon is not luminous like our earth. ځمکه زموږ د سپوږمۍ زموږ د ځمکې په شان نه ده، لکه لومینس نه ده. زموږ ځمکه هم نان لومینس ده او سپوږمۍ هم ده. How does it look luminous to us? دا موږ ته څنګه لومینس ښکارېږي؟ Moon reflect light of the sun, therefore look luminous to us. په د سپوږمۍ باندې د ور رڼا لګي هغه تیمبک کوي او په هغه وجه موږ ته رڼا ښکارېږي. دا مین خبره ده چې تاسو ته یادوي. Can you be the winner while running with your shadow? تاسو چې روان یې تاسو د خپل سوري نه مخکې کېدای شئ. Give reason also. وجه هم وایي. Yes, we run toward the light source. چې موږ کله light source طرف ته روان یو we will beat our shadow. موږ خپل سوري له شکست ورکولی شو ورکوله. When a train is moving away from you, کله یو ریل ګاډی ستاسو لرې روان دی لرې لاړ شو. Will the intensity of its sound increase or decrease? The intensity به decrease کېږي که increase کېږي؟ نو its intensity will be decreases. The intensity د زور چې دی د اواز دا به